بيرو وان شاء الله دا بميج دا ټول اختیار مې خپل لوس شو خري خدا دې یو ورځ چار یا نه دوت دې یو ورځ چار یا نه دوت په داسې ډېر جوړ مهنت پچار وی میش په 12 جنوري په 12 جنوري په باندې شه دې پټیم د جلسې اعلان کړای دا د خپل حق د غشتل نه پوره د خپل حق د غشتل نه پوره او نویش دوست به وطن چه پنیدی مسلا چه کما ده جنگ مسلا دو چه ایسا پراکیم تیر شو دا خو تیر شو خو پارتلین که وقت شده سه ندو چه دا سه منصوبه ندو ریجی نرا دا منصوبه ایسیا ده وطن ده پراده جوڑوی دا ده شدگرد چه ده خوره ده پراده جوڑ کردی وی او سم این دایه ده میش دوست ده مخه نپنا کردی وی دا ده ایسیا را دیدی چه آغا خلق بیادول تا ده خوره تارو ولی او دا کم غرزنگ چه ارتک شوائی دا دکیم بایدوری چی بودا خوبرا شروع غلی دو ده ایغ خالکی ده ایغ غرزنگ ده ملگری ده والی ده پورا ده تکولی ده پورا ده ایغ خلاف شریعصات پهار کسیم هربان اکام شو ایزا خلق بیاد خوبرا تا دیرو والی دا خالک ایچ را دی خلاف اپرشن نو کرا یا پرشنی ده موتو ده کره ده بزوری خلاف کرای و ده موتو ده مطلق مطلق خلاف کرای و دا بیار دادو خمیش توس په ودات ویلا سم تاریخ چې کیما جلسه دو اې دې جلسه دې پرفورم نه یو ار بیا ټول ریاست ته شکولاب د پیغام ورکوي چې دا خلک نرمیش په خپل خبره باندې نه غوړي او ته د خپل پالیسۍ ټیک کا د زړه پالیسۍ چې کیما وې دا کته اس غوړا چې په د خبره زو شاله و نه د زنه و ته پرځدل ټول کوم به ان شاء الله په داسې ورکات کوي په 12 جنوري په بانیشه د خپل له خوره د تحفظ لپاره د خپل وسایل د تحفظ لپاره او د خپل د میج ترتین کې نسل د رړي سب مستقبل لپاره د شم مستقبل لپاره او د یو پرمن وطن لپاره او د وطن شه د امن د قیام لپاره په شاد د میج په دغه خاص خامخه شرکت وکي ټول ولادو ان شاء الله ټول پر ځای کنه ځتا نو په خیر سه بیا د ټوله مرګریه د ټول کلی کوم انتهایی مشکوریا چې دای په دمره غاټ تا دات سره روغلل په دایو شهر اجازات ته نو خپل د درویش دورانی صاحب شهر دا زه همیشه بیا درویش دورانی صاحب بیای چې بیا نه تور پورته شي نه سر په وینو رنگ شي چه بیا نتورا پورتا شی نصر پا وینو رنگ شی بادار دا جنگ ده دا وطن آخری جنگ شی او چه زرون سر یو کرو و لسون سر ور کرو چه زرون سر یو کرو و لسون سر ور کرو دا کانی بلالون شی دا بوتی بلالون شی دارم این بلالون شی